فرمایي زنانا جنازه چې مقبره تروړي شي هغه باندې صادره چولې دا پته ونه لګي چې دا سر طرف دی دا اخپو طرف دی دا تمنا د حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نشپک میاشتې وروسته دا بیمار شو حضرت علی صاحب کور ته راغی ډوډۍ پخ کړې ده جامې کپړې د کور وینځلې دي حضرت علی صاحب ته وی څنګه د معمول خلاف ډوډۍ دم ډېره پخ کړې ده او کپړې دم ټولې وینځلې دي وی فرمایل ما بیگا خوب ولیدا رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی کمرې ته ما پسې راښکاره شي معلومیږي زه ستاسو نه نن ځم نو ما وی د ډوډۍ پخولو څوک به بیانوي د کپړو وینځلو څوک به بیانوي زما جنازه به د شپې وکوي او زما جنازه به د کور کسان دا وباسي دا تربیت موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلی دی دا تربیت موږ ته د هغه ازواج مطهرات دا باقاعده ښودلی دی د کور په دې صحن کې کټ جوړ کا او وفات شو فرمایي چې کله مقبره ته وړه نه یو خپه حضرت علی صاحب د کټ ونیوه دویمه شپه حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ دای زوی د عمر 8 کاله دی او 14 حدیث دغه نقل هغه ونیوه او درېمه شپه بل زوی حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ داغه عمر تقریبا وکاله ده او تا حدیث دا غنم نقل د سلورمی سوق نو ابو ذر غفاری سے بونیوا فرمایي په دې طریقې سره دا د کور نو وتلی دا دې طریقې سره ژوند تیر کړي نه یوې حضرت محمد رسول الله تکتلی دای باباو دوی میں حضرت علی صاحب تک کتلی دای خاون دے بل چاہتے نے دی کتلی دا قوم بچیانے بدغ شان زندگی تیرئی دی وجہ نے فرمائی چکل قیامت راشی اللہ با جنتیانو تا دا جنت حکمو کی زنانو کے بد طولو نمخ کی حضرت فاطمہ الزہرا روانش جنت تب روانشی دا دا جنت دا بی بیان سردار دا اللہ بہل محشر تووی تس بل طرف تمخ گئی حضرت فاطمہ الزہرا جنت تروانا دغه د جنتی زندگی دا د قوم دی بچو د قوم دی بچیانو ته باقاعده ښودل کیږي کوشش کوي چې زمونږ تعلق د مدرسې سره وي کوشش کوي چې زمونږ تعلق د حق علماء سره وي دغه مدرسه ستاسو بچو ته 32 بچو ختمونه وکړه او ډېرو بچو پکې انعامات واغست د 32 بچو تربیت شوی دی دا بچا بچی دا بچا رونای دا بچا خويندې دغه رنګي دا بچا نوسیانی دا خیر او برکت داوی کولونو تلاړ کوشش کوي چې زمونږ تعلق دغه شان د حق مدرسو سره دا اولیاء چې تاسو وینئ دا علما دا اولیاء دي دا جنت خلق دے دا طالبان دا علماء اولیاء دی دا دی نسبت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دے پیغمبر علیہ السلام دا قرآن اولن عالم دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن اولن حافظ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن اولن قاری والوستن کے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن اوم دغه رنگی اولنی مدرس او بیان کے ان کے لئے دغه علماء نسبت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دے دا